ستا د ښه او د بد تصور، ستا ساز او سندره، ستا د اظهار پیمانه دا ستا کلتور دی. ته ښایست څه ته وایې؟ رښتیا څه ته وایې؟ ته ناموس څه شی ګڼې او ته بې ناموسي څه ته وایې؟ دا هر څه ستا کلتور دی، خو کلتور کاڼی نه دی چې ترې پې خپل سر مات کړې. کلتور جامد نه دی، صحیفه آسماني نه ده، ساکت نه دی، ولاړ نه دی. وخت او زمان بدلیږي، د انسان ارمان بدلیږي، د ژوند لارې هم بدلیږي، کلتور ورسره هم بدلیږي. نه پوهیږم چې د انسان زړه بدلیږي که نه، د وفا او بې وفایي خبره نه کوو، خو دومره وختونه تیر شو، دومره هر څه بدل شو، دومره ناکامه او کامیابه مینې مې وکړې، خو ته هیره نه شوې. ستا سره تړلی احساس بدل نه شو. ته پرون هم زما په ساګانو کې وې، په سترګو کې مې غړېدې نن هم. شاید ځینې خبرې وخت هم نشي بدلولی.